زه رسما دعوت سوی ومه دعوت نامه دی خارجه وزارت سره دلته موږ تاسو محترم خارجه وزارت لاستاز سره شتون لري او زه د دعوت نامه په اساس باندې د دوی د دعوت په اساس باندې د کنفرانس ته تللی وم په دې کنفرانس کې مې رسمي ګډون کړی دی بل موضوع دا ده چې یو غیر قانوني شخص څنګه کولی شي چې یو نړیوال کنفرانس ته لاره پیدا کړي دویمه موضوع دا ده چې ځکه نورو هیوادونو ته هم هلته تللی یم که ما په جرمني کې ناسته کړې که ما په هالینډ کې کړې که په بلجیم کې کړې هلته ما قانوني د سفر حق درلود دې خلکو ما ته کلیرنس راکړی ما کولی شو چې دې هیوادونو ته مې سفر کړی وی ما شنګن ویزه درلوده دا داسې یوه ویزه ده چې ته کولی شې د اروپا شپږویشتو هیوادونو ته ازادانه سفر وکړې بغیر له کومې ستونزې دویمه خبر دا ده چې موږ که هلته ناست هم کړی موږ د کوم هیواد په داخلي چارو کې ګوتې نه دي ویلي چون هغه د موږ کار نه ده سیاسي بحثونو لپاره د سیاسي اړخونو لپاره موږ الحمدلله د بهرنیو چارو محترم وزارت لرو هغه د هغوی کار ده هغه اړخونه به هغوی مخته وړي او هغه د هغوی وظیفه ده موږ صرف له خپلو افغانانو سره ناستې درلودې دا داسې یوه معنا لري لکه زه ما ته سې یو چا مېلمستیا کړې د یو چا په کور کې زه مېلمه یم او د کور او د کلي یو څو ځوانان ما ته راټول چې له ما نه پوښتنې کوي نو